بسم الله الرحمن الرحیم دا ژوندون تلویزیون ډیر قدرمند لیدونکو دا ژوندون ستوري خبرونه مینوالو په سلامونه نیکله مو هر کله کوم په دې هله چټول را ته روغ جوړ خوشاله د صحت جامع مرتب پرتانو سیګو بیا ز کاشف صفه د ټولو همکارانو سره ستاسو په درنه چوپړ کېستو په دې هله چې زمونږ د ټولو برنامه څخه مو پوره پوره خوندونه غستې یو زل بیا د دې اونۍ کې غواړم چې د ګلالۍ ماشومان سره یو خایسته خکل یو دلیدو وړ خبرونه ثبت کړم په دې هیله چې تاسو هم دغه برنامه را سره تر پای وګوري او ورڅخه خوند واخلئ دوه دانې ګلالۍ ماشومان را سره ناست پیل کې به دوی راته ځان معرفي کړي دغه نورو ته بل دوی سره نورې خبرې هم کوم تاسو دواړو ته ښه راغلاست یم خورکی که په لومړي سر کې مو ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم د ټو د هر څه نمخ کې د خوک نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره او تلپاتې ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت دی له السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو زه رقیه د اجمل لور د روخانه راتلونکي خصوصي علي لیسی د پنځم سنف زده کوونکی یم او مننه چې موږ هم را دعوت کړو څومره ښه په خیر راغلی خورکی ګرانه که تاسو ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نمخ کې د خوږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم تر پاتې او نه هېرېدونکې ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت دی له السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو وعلیکم السلام نوم مې نصر الله دی د پلار نوم مې عبدالرزاق دی د روښانه راتلونکي خصوصي عالي لیسې پنځم ټولګي زده کوونکی یم تاسو له مهربانۍ څخه یو نړۍ مننه ډېره مننه کوم ګران تاسو څخه هم درسونه هم څنګه روان دي ښه دي درسونه هم ښه ښه روان دي که ښه نه دي روان ښه روان دي امتحانونه هم که د تېرو کلونو سره هغه سیستم وګورو نو رانږدې شوي دي امتحانونه ته امدګي لرئ هو ښه څه پلانونه تاسو د امتحان دپاره لرئ د امتحان دپاره امتحان دپاره موږ باید دغه درسونه زده کړو آفرین چې درس دا نه کړو امتحان کې موږ نه شو کامیابېدی آفرین د کوم مضمون ته ډېر زیات آمادګي لرئ چې له دې څخه ویره لرئ چې په امتحان کې به ناکام شئ ټولو مضمونونو کې ماشاءالله تکړه ښه یعنې ویره نه لرئ آفرین څومره ښه استادان درسره د امتحان په برخه کې کومه همکاري کوي هو ښه مثلا هغوی درس سره څه ډول همکاري کوي هغې هم لکه موږ نه چې سوال یې شي چې شي راته تشریح کې مې ځوابونه مونږ ولیکو خاص عمره خاص عمره خام او کسو هم د امتحانونو مختصنه اسه درسونه کمیږي ستاسو درسونه هم د خوندزي کم شوي دي او کنه په هماغه نورمال حالات کې دي په هماغه حالات کې دي خا خاص عمره خاص عمره خام د امتحان د مدګي د پاره کډ استادانو سره وسیږي د ګلونو زده کوونکو سره وسیږي هغه ډلایس کار تاسو بیا په کوم وخت کې تر سره کوي کوم سات عمر ته ځانګړی کړی کوم خالی سات کې تاسو دا کار تر سره کوي یا کلم چې نگران راشي یا د موږ مضمون استاد راشي تاسو دا څه کارونه تر سره کوي به موږ چې کله چې استاد خپل سات کې راشي په هغه خاص عمر خبر ډیر مننه کوم له تاسو څخه خورکی استاد درسونه څنګه روان دي خو روان دي نه لک روان دي ک ډیر ډیر روان دي ډیر روان دي فني تاسو د امتحان لپاره کوم آمادګی لرئ زه غواړم چې په ټولو مضمونونو کې کامیاب شم او اول نمره شم د کوم مضمون د امتحان څخه هیڅ ویره نه لري او هیڅ ورته درس هم نه وي او پر دې باوري چې هغه مضمون کې به کامیاب شي ټولو ته باور لرم چې کامیاب شي کامیاب شي کوم یو برته بیا سخت تمام شي انګلیسي خو په انګلیسي کې نه پوهیږي نه لکه ډیره پوهیږم خو لک په ځینې لغتونو د کوم استاد یا د کوم مضمون امتحان دې نه خوښیږي چې ډېر سخت وسیږي ټول مضمونونه مې خوښیږي چې امتحان یې ورکړم امتحان سره څنګه اسي خېستو نه مثلا خوښیږي نه مخوښیږي ځینې کسان داسې وسیږي کله چې امتحان رانه دي کیږي بس د وړ زرابانو مر سره بیا زیات شوی وسیږي نه خوښیږي مې چې امتحان ورکړم خا یعنی جوړ ستونزه نشته رم خاصم رخصم رخم یو خدای غه د خوانزي فعالیتونه اوسېږي چې تاسو په خوانزي کې تر سره کوي بیا په کور کې کوم فعالیتونه د امتحان لپاره تر سره کوي په کور کې ز له کاکا سره می درس ویم د ماخام لوري او هغه سره انګلیسي شروع میکړی دا هغه ور سره وای ما خا خا خاصم رخ مور باندې ډیر زیات ګراندې کپلار دوه ټول را باندې ګراندې ټول نو سمرا ډیر دی خو یو بد پلار سیګه بد مور سیګه ولینه نیکه نیا خا دویم ژوند دي نو خا خا بیا سمره خطا سو بختوري سي نو شته نیکو یا مهم ژوند دي تر دې محله دي نیا جان دي وسيګي نیک جان دي وسيګي مور پلار دي وسيګي وهل یې قرشوي تاسو دي نه نه نو د څه خنوسي سو کله نه استي یو لس یو لس کلو کې تاسو تر سونو دي پوسه شي نه
خا خا سمره خډیر عمل نه کوم تاسو ته تبن تاسو بم آرام غوسیږي چې هغه غواړي مغه بتر سره کین تاسو به غوسکیږي هم له خګرانه یو خو تاسو هغه د خوانزي د پاره د راتلونکو امتحان چې د خوانزي امتحان را روان دی امدګی ده بل دا چې د زدکونکو تقسیم اوقات روزمره تقسیم اوقات سیږي تاسو هغه روزمره تقسیم اوقات برابر کړی دی او خا کولای شي چې هغه تقسیم اوقات مونږ دوستانو ته وست د ټولو کنا د صرف د نن ورځې نه عموما د خپل ژوند لپاره تقسیم اوقات برابر کړی د خوب څخه درويخېدو تر محل نیولې انټر وی د کېدو پورې لومړی کوم کار تر سره کوي بیا کوم کار بیا کوم کار اول پاتېګو او د سمونځ کوو بیا چې د ډوډۍ خور بیا غې نه پس د سهار چا چې اوس کې غې نه پس به د مکتب کې کالی واوندو به مکتب ته راځو کله هغه نه ورسته اغه نه ورسته چې دولس بجې شي به کور تر از کور نه به ته هر مې ډوډۍ چې به ته وخلو مې مدرسې ته ځو مدرسې نه چې به ته راشه به کورس ته ځو درې بجې به کورس ته ځو به ته پنځه بجې به راځو خاص عمر خاص عمر خاص عمر کوم خونیز مرکز ته ځو سل ولی منګه دغه مرکز سعادت مرکز ته ځو او د ریاضي لولو قران کریم لولو او انګلیش لولو ریاضی کې څنګه لایق یو کنه لایق ها په انګلیسي کې څه زده کړې دی بیا انګلیسي کې مې ارڅ زده کړې مثلا جملې لغاتونه خبرې ګرامر زده کړې مې ته خو سمون ته اوسو نو کنه ځان به معرفي کوم آفرین سمره خزان معرفي کا نیم از نصر الله مای فادر نیم از عبدالرزاق آی ام ان 5 کلاس آی هاف د 4 برادرز I live in Kabul. My school name is Bright Future Fabric School. آفرین سمره خسته. خور کی پنده کی غواړی شې شي؟ پنده کی غواړم چې ډاکټر شم. ډاکټر شې سمره خسته کومې برخې؟ هغه ته مې تر څو سوچنه. خا پلان دې منلی ولا سمره خسته. زموږ برنامه ته مو شره وړې دي. برنامه ته تلاوت. مهرباني وکړئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله ما شاء الله سمرة خاصة ديرا منكم لتاسخة قرانة تاسو بندك وغالي تشي شي زغالم چې انجینر شم انجینر شي آفرین سمره خا بیا بس شي جوړه لخير سره کورونا او داسې نور شي آفرین ما ته به کوم کور بیا جوړ کې او ما ته بیا سومنزله کور جوړ کې نو څو نه چې ده خا مثلا ستا سومنزله په ما پیرزو ده څو څو نه چې ستا خا نه نو داسې خو نو سیګ زما خو خ بډیر سیګي ستا سومنزله په ما پیرزو ده دوا او ما ته به سیولس پنځلس منزله وې دوا منزله ما نه بیا سور په اخلي یوام نه مفته او زه سره بس خیر ته زر مکتب خلاص کا پانتون دیو انجینر چې ماته زر یو کور جوړ کی سیدا سیدا آفرین ان شاء الله ها زموږ برنامه ته مو څه شر اوړي دي اجي سینا آفرین سمره خوي وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول نمبر حدیث انما الاعمال بالنیات جبالا ټول عملونه نیت پورې تړاو لري دویم لمبر حدیث حق المسلم علی المسلم خمس رد السلام و عیادة المریض و اتباع الجنائز و اجابة الدعوت و تشمیع العاطس ژباړه یو مسلمان پر بل مسلمان پنځه حقونه لري اول د سلام ځواب اچول دریم د ناروغ پوښتنه کول دریم جنازې پسې تلل څلورم د دا انټي سچو کې هغه په وخت کې الحمدلله ډیر مننه کوم تاسو دواړو څخه په دې هیله چې په ژوند کې کوم ارمانون لري همغه ته ورسیږي او راتلونکو امتحانونو مهم په خیر سره تیر شي دوستانو له تاسو څخه یو نړۍ مننه کوم زو لنډه شاند ماخلو نور ګلالي ماشومان را سره هم شته ملتیا مو کړی
بیا هم خرغ لاس دوستانو دو دانه ګلالي ما شومان را سره یوځای شول دی به هم را تزان ماری فکر ته غن اورسته بد دی د خوانځي فعالیتونو په تړاو او دوی چې په کور کې کوم کارونه تر سره کوي په دې موضوعات ور سره خبرې او کیسې کوم تاسو دوار ته خرغ لاس ما خورکی کتا سره ته په لمړي سر کې ځان ماری فکرایم هزمه چیز پیش میخوام تحفه نبی کریم صلی الله علیه و سلم را تقدیم نمایم که عبارت از السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من یسرا بنت عبدالسعید متعلم صنف پنجم مکتب روخانه راتلون که تشکر از اینکه شما به برنامه خود ما را دعوت کردین. ډیر زیات مننه کوم له تاسو څخه هم ګرانه که تاسو ځان معرفي کوئ. د هر څه نه مخکې تاسو استاد حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو خوږه خبره وړاندې کوم چې عبارت دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. زه مو د سیر د حمید اعظم زوی چې په روخانه راتلون کې خصوصي علي لیسې کې درس وایم د شپږم ټولګي زده کوونکی له تاسو څخه ډیره زیاته مننه چې خپل خبرونې تم راغوښتل. ډیره زیاته مننه کوم له تاسو هم درسونه څنګه روان دي ګرانه؟ درسونه زمونږ ډیر ښه روان دي. څومره ښه څومره ښه. عموما تاسو په ښوونځیو کې کوم کارونه ترسره کوئ؟ کارونه تر سره مثلا درس وای لوبي تر سره کاوي منډه وای کوم کارونه کوي هغه ټول چې په خوانځي کې کوم کارونه تر سره کوي هغه براته وای مونږه درس وی سپورتم کو ارڅ درس خو درس وی ډیر درس وی مونږه خا قسم را قسم را او لوبي هم تر سره کوي هو لوبي هم کوم لوبي کوي کرکټ خا کرکټ کوي خا بالر یسي کا بیټسمن بس منګه بیټسمن بیټسمن کوم بیټسمن ډیر زیات خوخیږي زما خو کوم دی نه یو دا نه وکړم نه درته خدای ده وتل نه دی نه خاصم راخه پاینده کې غواړی چې کرکټر شي نه زه غواړم چې پاینده کې یو ډاکټر جوړ شم ډاکټر خاصم راخه کرکټ سره شوق شته ولی نو غواړی چې په آینده کې یو کرکټر شي خپل ځان ته په خپل کورنۍ کې په کوسه کې یا په خپل خوانځي کې صرف کې کوم ټیم لري د کرکټ نه مکتب کې کرکټ ټیم لرو خو سه کوسه کې یا دغه کې کور کې کرکټ ټیم لري خاصم راخه ډیر من کوم له تاسو څخه خورکی کوم خوړی ډیر خپه خول شي ما زیات لوبیا زیات خوب پخته کردم میتونم خا لوبیا خا پخوله شی خا خا او کوم خوړم خا خوخی گډی زیات لوبیا لوبیا خا کولای شي چې د لوبیا په خول هغه طریقه مونږ دوستان ته وخی طریقه په لوبیا کې مونږه اوبو مچاو افری مساله مچاو ورکه روغنم او پدری وستون زنه شترم سیده د بنش مساله میندازیم کمی مساله نمک هم کمی اضافه میکنیم درش آب و نور و دیگه لوبیا خپل اضافه کوي او بور سره اچوي په چورته وی گازر ته وی کمن قل چورته په هغه باندې د سره گاز میمنیم و گاز در میتیم که ته پخته شوه خاص عمره خاص عمره کله مو لوبیا پخ کړی دا ما پختانه کړم خو می فهمم کو بچی طریقه پختنه شه کوم خوړ دې تر دې مهاله پخ کړی دي ما چپس چپس ها چاته مو تیار کړی دي بیا خپل ځان ته به خود آماده کړم که به مکتب ببرم خا خا سمره خو سمره کله چې مکتب ته تاسو خوړل ځان سره بیا چپس وړی چې مثلا یګم دفعه پیسې میبریم و یګم دفعه کې چپس میبریم خاص عمر خاص عمر خډیره من کوم له تاسو څخه ګرانه کوم لوبه ډیر زیات خوخیږي بغیر د کرکټ څخه زما بل لوبه نه خوخیږم دا کرکټ ها په کور کې لوبه تر سره کوي کوم لوبه تر سره کوي کرکټ کوو څنګه یو کرکټ کوو نور شنه ها په کور کې کرکټ کوي دا خو به ټول شیشې ماته کړي کنه سړی نه شیشې نه د بیل زیریل دا خا خپل ځان تم زی برابر کړی دنو خاص عمر خاص عمر خاص عمر خاص لامزول سره لامصفیان څخه به کله کله جنگ کوي نو تاسو خوم نه یي نه د څه خون راځي خو بعض وخت کې چې سړی کوم خبره کوي وران شي بیا جنگ کوي خو همدې سي جنگ کوم خبره کې سره وران شي او خو څه خطرناک دښمنیم ده نه دښمنی خو نشته ده خو بیا زمونږ د سي جنگ نه چې مونږ یو بل سره وو او دغه کو بس وی چې بس تا نه خپه شولم د سي شولم کاند چې وحل نشته دی کوم استاد باندې ډیر زیات ګران دی زمونږ ټول استادان روانه ګر نه خو ډیر زیات سیګي نه ټول یو شی دی مونږ ته کسل شل شم دی نمبر ته اخلي ټول راته تکړه کسل شل شم
ټول استادان خدي د مشخصا د چانو مناخلي او کوم هم سنفیدر باندې ډیر زیات ګراندای زما خیو انډیوال چې د نوم یې محمد یوسف دی آفرین سمرخ محمد یوسف در باندې ډیر زیات ګراندای خا په چوکي کې سره یو ځای سي او یو ځای کینو خا کچیر تاسو محل محمد یوسف زمونږ استاد سي برنامه ګوري یو جمله ورته سو وای یو جمله ورته سو وای څنګه کچیرتا محمد یوسف اوس محل زمونږ برنامه وګوري ته ورته سو وای د سیورته کچیرتا زړه عالم سمته نو ور بتاسه را جن کوم د سیورته ډیر را باندې ګران د سیورته وای چې پمتیان کړه ته نقل لا کسه ورته نه زورته د سینم چې امتحان کې نقل لا کا زورته مې چې خضر سو یو آینده کې ځان نه چی جوړ ک آفرین سمره خسته سو درته ډیر زیاتې مشورې درکې کوم ځای په خوانځ کې اوسېږي کور کې اوسېږي کور کې مونږ ته ټول خو مشورې راکې چې خه کارونه وکې د بد کارونو څخه ځان وساتي آفر او په خوانځ کې څنګه په خوانځ کې استادان وې ټول استادان راته وې چې د بد کارو څخه ځان وساتي خه کارونه وکې سمره خسته مرخه خور کې فکر کوم چرت کې تللې و چرت کې تللې و نه خا خا سمره خسته مرخه کومې لوبي تاسو تر سره کوي خور کې ما امره سنفې خوات چارمې و میکنی چارمې و څه ډول لوبه ده مثلا هر کسی کې هر میوه را خوش کرد برش ناشته میکنه و هر میوه که پوره شد باز او اول میشه لکه څنګه مثلا ما دا و څه کړو کوم درې نفر استو سید کنه ته دا گیم تر سره کې دا به تاسو ډول تر سره کې مثلا چهار ورق میتو و درې ورق کې درې نفر استو نو خود سی ورق میکنیم د یک سی ورق به یک نفر می باشه و سی ورق به دیگه نفر د کینال شما هر میوه را خوش داشتین مثلا بیادر ما مدثر میگه که ما ام را خوش دارم اونا به او ام نوشته میکنیم و به شما نوشته میکنیم شفتالو نه ولی من دی پختنه ولی اونا کرد چی پخپل سر و شفتالو خب مثال دادم نه مثال تا بیت منم در سر ندیم پختن کنه اغم داده خفه ده سه خبر ده اغم میو خوخی یو کنه از من تا پختن رو نکرده ما در سر کمه میو ده خوخی گیم از من ام دیر خوخی نه نه یو بلو علا از کنه یاره منگستا دفع که و منگستا داره سیستم برا برا تو سوه کمه میو ده خوخی گیم ام ده میو خب دا خبر خبر نس وقت نتیری ما تا اغا ولی که مالتا ولی که سیدم سیز به تو مالتا نشته کدم و به خود آلوبالو نوشته کردم اینال تو بر مدثر ورق میتی مدثر به ما ورق میته وقتی که تو از تو از تو که آلوبالو اگه پوره شد باز تو اول میشی هر چیز هر میوهی که از تو پوره شد نه تو اول میشی خب طول ورق دلتا گدو یو کس بدری ورق طولی سعی دکنه که کم میوه پا که زیاد راغلا بس اگه جاگو شو کدام میوهی که زیاد شد بازو دیگه نمی باشد ایجا او را گوشه میمانه مو دیگه باز دا زاتیری ما ادونو بیا گتا چی شده؟ گتا خو نلاری خو گتا چی؟ فایدهش؟ فایده نداره خو مقصد خو سات سپورت و کدام ساتی که سات ما بیکار باشه دا او اخ میکنه و دا سات درسی نمیتونی میکاره خو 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 باست ایز باست ایز گیماز دیگه شاگرده میسه داشته دیگه هر قسم که دلش باشه ایره کی ساخته؟ ایره؟ آه ایره خود با ساختین دیگه کس نساخته کدام شرایط را داره بس؟ شرایطی نداره خو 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 کدام میوه را بسیار زیاد خوش دارین؟ ما اما زیاد خوش دارم اما بسیار و پیش گفتین الوبالو که به خود الوبالو انتخاب میکنم خب مثال دادم و خب مثال دادم نه که مثال هم میدادین چیز مثال بدین که خوب کل میوه خوش میاد باز ده بینش اما الوبالو زیاد خوش میاد خب اول ام گفتی باز الوبالو گفتی خوردیش دیگه نه اول ام گفتی باز الوبالو گفتی خردیش خو او وقت خوب خوش کرد نمیتونستم که مام امو میوره بکنم خیرس باز مشکل نیست سه تاش میشد مام اما خوش میکردم چی فرق میکنه تنها اما شما دوست داره شما بخوریم ما نخوریم دیگه او تو نمیشه در خاطری باید رقم رقم نه تو نمیشه دیگه که مثلا شما هم یک میوره انتخاب کنین مام اومده تر جانم که سه نفر یک میوره خوش کنن بازو تو نمیشه شما چی میفهمید که ما کدام میوره بسیار زیاد خوش دارم از شما پرسان میکنه با بعد از او باز خب شما نوشته میکنین باز بله خواه است است کدام میوه بدت میایه؟ هیچ خوشش نداری؟ تربس او هیچ چرا؟ من خوشم نمیایه نی یک دلیل خو می باشه سرما دانایش بدم میخوره خی دانو پسر بس تنابی آقا ده سورت این دوانه ده که خطاکه ایم دهیم کدواره
نه تنها تربس. آخ آخ سمرخ سمرخ سمرخ. آو کم خوارد بده رازی؟ فاسیلیا. خو دو داغشان بده رازی چه دماغی خوخیدی؟ داولی؟ خو در چه از داغ فرقی نه؟ و کدام رنگ بسیار زیاد دوست داریم؟ رنگ سفید. سفید آفر. ای چرا؟ رنگ سفید هم خوش دارم. که رنگ بیرق مام است. آفرین. و پیش که بود در حکومت دیگه سیاه و سرخ و سبز بود. آفرین. او رنگ هم خوش میاد و رنگ سفید هم خوش. کدامش هم از بسیار زیاد دوست داری؟ کلشه. ار چارتش هم؟ نه یکیش خوش بسیار زیاد میباشه. سفید میباشه یا به رنگ سی رنگ ما برش میگیم؟ ار چار رنگ خوش میگیم. نه چار رنگ خوش فرق میکنه دیگه. یکی بیرق سی رنگ هست نه؟ که از سالهای قدیم فکر کنم شاید از 100 سال که زیاد تاریخش داشته باشه و یکی بیرق سفید است از امارت اسلامی شاید 20 سال که زیاد تاریخش داشته باشه. شما کدامش خوش دارین؟ سفید. سفیدش خوش دارم. نو بگم نو من هر چه نظر ته احترام لرو شاید دو دوی سپین بیرق واشی دو دوی دری رنگ بیرق واشی ستون زنش تره طول زمان خپل بیرقونه دی هر یو بیرق تک چیر تو گورو زمان افغانانو پری قربانیانی ورکلی دی فدی هیله چه بس اچھا خبر زین شان چې سره یو ځای شي نو ډیر فائدہ راځي نو دا تری رنگ بیرغ او سپین بیرغ سره یو ځای شلا ډیر زیات خوند کیو فائدہ به هم راځي خاګر نستا سو کوم رنگ ډیر زیات خوخیږي زما د سپین خوخی خدا ولی ما سپین خوخی او کوم رنگ دی بدر راځي زما یو رنگ هم بدر نه راځي ها ها کوم خواړه دی بدر راځي ما ته خدا سین ښکار چې ستاره کوم خواړه بدر راشي نه زی چم بدر نه راځي خا چی شی بیا ډیر خوری به چیر چی پخې بس نه نو یو خو یو چا شوق وسیګی نه چیر چی نه د خونه دی زما مثلا کزه چیرته ما زما سوګر ته بامیه سوګر ته لیړو وي زما د سره ډیر زیات لګیږي سابو سره مې ډیر زیات لګیږي دا غشان زما ډیر زیات خوږي د زین خل ګورو جو وخه خوخي خو زما اس نه خوخي چې کور کې پخې کې زی بیا نه خورم مونږ خور چی خوخيږي مونږ شلغم سره څنګه ګلپی سره څنګه هر څه سره دا بس ما خو لشي د دې سوړ فکر نه کوم چې بد راشي ګرانه پنده کې غوړې شې شي زه پنده کې غوړم چې یو ښه ډاکټر جوړ شي ډاکټر شي ته کومه برخه د ام ډي ام بي به زه دا استلا باندې نه پېږم ځم په ترنه تیر کوم ښه زموږ برنامه تم څه شره وړې دي یو ټاپک مې راوړې دي آفرین مهرباني وکړې وې In the name of Allah, the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Topic about teacher. Teacher are a special blessing for good to us. They are the one who build a good nation and make the world a better place. A teacher teaches the importance of a pen over that of a sword. They are much estimated in society as they elevate the living standard of people that are like the building blocks of society, educate people and make them better human beings. I will say the best teacher are show you their look but don't tell you what to see. There is a khasta dira manna komla ta sta khur kita so banda ke wale shay shay banda ke zoran doctor sh de kome barkhi da ما ته وبله خبر را پات شو که چیرته تاسو ټول ډاکټران شنه د مریضان به بیا سوک شي مریضان ډاکټر هم شي چې برنامه تر ازما تقریبا شاید 90% ماشومان پاینده کې غواړي ډاکټر شي نو چې کله د افغانستان راتلونکي نسل 90% ډاکټران شي نو دا 90% ډاکټرانو ته بیا د 10% ناروغان بسنه کوي ډاکټران مریض میشه نه کسي کې مریض اصله نه له میشه که به ډاکټرام کوم مریضی پیښ شوا یعنی تاسو د دې په خاطر ډاکټری انتخابوي چې کله خپل ناروغ لې خپل دوا وکړي کنه خا ستونزه نشته ستونزه نشته خاص موږ برنامه ته مستشار وړي دي مقاله درباره علم مهرباني وکړه بیا بسم الله الرحمن الرحیم علم پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرموده اند که آموختن علم بر هر مسلمان فرض است همچنان در روایت دیگر از پیغمبر صلی الله علیه و سلم آمده است که کسی که راه علم آموختن را بپیماید خداوند جل جلاله او را در راه به سوی بهشت میبرد علم ارزش والایی دارد و رستگاری انسان به آن وابسته است علم دنیا و آخرت انسان را نیکو میکند و جهل دنیا و آخرت را خراب میکند آموختن علم انسان را در راه
راه راست و به سوی مقصد حقیقی به حرکت می آورد. جهل و بیخردی انسان را به نافرمانی خدا می کشاند و راه را به سوی عذاب اخروی و محرومیت از قرب خداوند جل جلاله باز می کند و جهل دشمن انسان و مایه همه بدی هاست. ماشاءالله سمره خسته ډیره مننه کوم له تاسو دواړو څخه په دې هیله چې خپل درسونه په سمه منظمه توګه ګولولی او څه چې پاینده کې غواړي همغه ته ورسیږي او ګلونو ماشومان تاسو څخه یې مننه کوم. اوس مهال زموږ همکاران اشاره کوي چې کوم کارتون تاسو لپاره چمتو کړی دی په ګډه سره یې ګورو. بیا هم خلک له دوستانو ما سره ګلالي ماشومان یو ځای شوي دي ولې دلته یو ورور دی غواړي چې کومه ترانه موږ تاسو ته ویزو هغه ګورو. بیا هم له موږ سره اوسئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د وطن ترانه دا وطن ودان وطن دا د لوی افغان وطن دا پر موږ ګران وطن دا پر موږ ګران وطن خوره د غیرت د زلزلې لري طوفان لري غرونو کې بازان لري غرونو کې بازان لري شورې په سیندونو کې تاویلو غرونو کې مینای په زړونو کې مینای په زړونو کې خېجلو سینې د هر افغان ولولې لري بلې لمبې لري بلې لمبې لري اوسې افغانان پکې نسل اتلان پکې واړه سربازان پکې واړه سربازان پکې ساری د غرو چت سرونه له اسمان سره ننګوله ایمان سره ننګوله ایمان سره. بیا هم خرغله دوستانو په دې هیله چې زمونږ د ورور ترانې څخه مو خوندونه اخیستې وي بدانې ګلالې ماشومان را سره ناست دي او د پروګرام وروستۍ برخې هم دي له دوی سره به هغه وروستۍ خبرې هم کوم. تاسو دواړو ته ښه راغلاست. ما خورکی که تاسو راته په لومړي سر کې ځان معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې د خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ستاره ډالۍ وړاندې کوم چې په عبارت دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زما نوم هرا دی. عزیز الله لور د روښانه راتلونکي خصوصي لیسې څلورم ټولګي زده کوونکی یم. څومره ښه په خیر راغلی خورکی ګرانه. که تاسو ځان معرفي کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې تاسو ته د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم یو خوږه تحفه وړاندې کوم چې عبارت دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه الفت د فضل احمد زوی د اتم ټولګي زده کوونکی یم. څومره ښه. درسونه هم څنګه روان دي ګرانه؟ ښه دي. ښه ښه. له زر کې په دې وروستۍ برخه کې کمې پښتنې کوم له سناسته متفاوت اوسېږي. دا اتم سوم پورې چې را رسېدلي یاست تر دې مهاله مو څومره جنګونه کړي دي؟ کم کړي دي. بې شماره جنګونه دي کړي که کم؟ کم. مثلا دیو جنگ خاطره خود راته چې چا سره ده کړه اولی اوس خپل ملګری سره. ملګری نوم د څه شهو؟ نومان. نومان سره د څه په خاطر ده جنگ کړه؟ نه یو موضوع خو سیږي کنه. قلم په خاطر. او د قلم په سر جنگ کړه. کده بل څه په سر جنگ کړه به مرتل چې خکارونه ده کړه. غیر چې د قلم په سر م کړه بیا سره په دې هله چې په ټول افغانستان کې ماشومان ځوانان د جنگونو څخه لري وسیږي ولی کچیر ته سنا سره خبرې تو تریخوالی ته هم رسیږي نو باید هغه د علمي شیانو په سر وسیږي. قلم کتاب چا قوم داسې نو شان کتاب داسې شان چې وسیږي زما په فکر ښه به وسیږي. ښه. مور در باندې ډېر زیات ګران دی که پلار دی؟ دواړه. نه یو به وایې نو په دې برخه کې داسې چې یو نوم به بیا اخلي؟ دواړه. نه بیا هم وایم یو به وایې؟ مور. مور در باندې. ښه. پلار دې وهلی تر دې مهاله؟ هو. څو ځلې به یې وهلی؟ دوه. دوه ځلې. ښه. ده ته په یاد دي. زه دا یو ځل د پلار وهلو قصه در راته وکړم. مدرسې نه پټ شوی. او دا ورنه دا دا وایم دا ښه کار کړی پلار دې چې وهلی مدرسې نه پټ شوی. مدرسې نه وهلی پټ شوی سړی یم. بس قاري صاحب وهل کوه. ښه قاري صاحب وهل کول. یو ځل خو په همدغې برنامه کې تقریبا یو څو میاشتې مخکې د یو استاد سره زما باسم چې جدي شو همدغه په خاطر چې که په مدرسه کې اوسېږي په ښوونیز مرکز کې اوسېږي که یا په مکتب کې اوسېږي د وهلو څخه کار مه اخلئ. بیا دومره وهلو څخه چې ماشومان زده کوونکي بیخي د مکتب مدرسې یا ښوونیز مرکز څخه وړه تور شي یا پټ شي یا را نه شي وار م وکړئ وهل م وکړئ غوسه م شئ ولې هغه خپل حد کې ډېر زیات نه چې یو څوک له یو څه څخه وړه تورن کوي هغه ته کوم بله روحیه ورکړي فقط په نورمال حالات کې یو غوسه چې م شي زما فکر ښه به اوسېږي. په ځانګړې توګه بیا په مدرسو کې چې
سنا صدقه خبرې پکې زیات دی او ما شومان لم د څه شکایت کوي البته ټولو کینه ډیرو کم کې شه دغه قصه اوسېږي په دې هله چې ټول قاریان او ملاسبان دغه موضوع ته پاملرنه وکړي او څنګه چې زمونږ دین ویل دی او ما غسیو کې ډیر وهل البته پس ځکه هم نشته دی خو زه دې نه ستو بیا قاری صاحب مو حل نه کوي او ته بیا مدرسې نه پټېږي صحیح ده کنه صحیح تر دې مهاله د مکتب څخه پټ شوی نه نه اختیار خبرو کوم مدرسې نه خو قانې شولې نن په خاصم را خډې رمن کوم لته څخه خورکی کوم خواړه دي چې پخکړ دي وغه در څخه سوزیدل دي د سړیر دي یعنی یو راز ما هغه پخکړ ولا په دې اچ ما پخکړه او هغه سوزیدل بیا ما خطا کړه خا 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 بیا و د خورک نه یو کنه نه هغه ډیر سوزیدل ډیر سوزیدل وخه آشپزی هم کولې شي ها کم کم څه شړیر خپه خولې شي هغه عثمان دا خبر کو چا بیا چپس د خلی سخر او یا باګي د خلی سخر خا کوم یو هغه داسه سره چې تی په خول مې شو ارمان لري چې دغه په خول زده کی اوریږي خا او کوم رنگ دی لري ته خږي خور کوي سور سور رنگ او کوم رنگ دی بده راضی بیا تور تور رنگ دی ولی بده راضی دا زم نه خبر ها تور رنگ بد راضی ولې دیم خبر نه چولې بد راضی کنه ها دا خیر چې دلیل پیدا کی سید کنه آفرین پنده کې غوړ خور کیسه شې خیرم ډاکټر د کومې برخه د غاخو د غاخو نو برخه آفرین زمون برنامه تم څه راوړې دي ما راوړې معلومات معلومات د څه پته راو د کاغذ کاغذ پړه مې را باندې وې بسم الله الرحمن الرحیم کاغذ هغه سپینا پاکا پاړه د چیل یو ډول لرګي او څخه جوړیږي او پر مخ یې لیک لیکل کیږي لکه کاغذ څخه کتابونه کتابچې مجلې ورسپاړې او نو ډول ډول شایان جوړیږي که کاغذ نه وای پز دکړه کې باډی ریستونزې رامنځته شوی وای علم او پوهه د کاغذ په وسیله له یو نسل څخه بل نسل ته لیک د وسیله ده موږ باید له کاغذ څخه سماګټا وخلو او بې ځایې مصرف نکړو آفرین سمره خسته ډیره مننه کوم له تاسو څخه ګرانه تاسو باندې کې غوړې شې شي استاد د کوم مضمون ریاضي خو ډیر زیات سخت ده ولې ته غوړې چې پراتلم کې ده ریاضي مضمون استاد شې بس اسانه کارونه خرڅ وکولې شي تکړه کا ساغره چې سخت کارونه کی کړه آفرین ایمه برنامه تم څه شره وډې دي دوه ترانی آفرین وی وای روان بابو مکتب ته پندل رکھ دی آدمی روان بابو مکتب ته پندل رکھ دی آدمی جوړ بدل ملګری ال سحر رکھ دی آدمی جوړ بدل ملګری ال سحر رکھ دی آدمی قلم او کتاب چې ته مو خرچ په زرو غوښتا قلم او کتاب چې ته مو خرچ په زرو غوښتا لورو رحم لمور رحم لپلارک دی ادوی لورو رحم لمور رحم لپلارک دی ادوی روان بو مکتب ته پدل رکھ دی ادوی جوړ بدلو ملګری ال سحر رکھ دی ادوی تا ما تکل واتا تکل انزور په کتاب چکی یو بل ته مډاله کړ دا یادگار رکھ دی ادوی روان بو مکتب ته پدل رکھ دی ادوی جوړ بدلو ملګری ال سحر رکھ دی ادوی عمرونه مول شلو کالو وخت بیا همشتا نو مان لیکل پر چنار ک دی ادوی روان بو مکتب ته پدل رکھ دی ادوی جوړ بدلو ملګری ال سحر رکھ دی ادوی ژوندوند پچا هی و هیڅ غم را سا
سره نه وو نه جنگ نه تیارې وې نه بمبار که دې یاد وي روان به وو مکتب ته په دې لاره که دې یاد وي جوړه پتلو ملګریه له سهاره که دې یاد وي بیلتا به مې ګامونه تنها نه شو اخیستلی په تما باندې ناسوم انتظار که دې یاد وي روان به وو مکتب ته په دې لاره که دې یاد وي جوړه پتلو ملګریه له سهاره که دې یاد وي یو شیر په عجیب طرز کې ما ویلی و له مینې ستا غم خو غمجن دی الفت یاره که دې یاد وي روان به وو مکتب ته په دې لاره که دې یاد وي جوړه پتلو ملګریه له سهاره که دې یاد وي روان به وو مکتب ته په دې لاره که دې یاد وي جوړه پتلو ملګریه له سهاره که دې یاد وي جوړه پتلو ملګریه له سهاره که دې یاد وي ماشاءالله څومره ښایسته ډېره مننه کوم له تاسو دواړو څخه دوستانو تاسو ته هم یوه نړۍ مننه کوم دوه هغه ویډیو چې زموږ همکارانو ستاسو لپاره چمتو کړې ده په ګډ سره ګورو نړۍ نړۍ مننه کوم د خپلو ټولو مینهوالو څخه چې تر دې دمه زموږ خپرونه وکتله په دې هیله چې زموږ د نننۍ خپرونې څخه مو هم پوره پوره خوندونه اخیستې وي تر بیا چې زه کاشف صفید د خپلو ټولو همکارانو سره ستاسو په درنه چوپړ کې هلته رهیږم تاسو ټول پلې بخون کې خدای سپارم په مخه مخه